د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. د ایمان ګټه ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایي: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. جبالا او دا هم حقیقت دی، کوم کسانو چې ایمان راوړل دي او غوره چارې سرته رسولې دي، د هغو د ایمان لامله پر سمه لاره وخوځوي، له نعمت څخه په ډکو جنتونو کې به چې لاندې به ویالې بهیږي ځای ورکړي. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، په بندگانو باندې د الله جل جلاله د نعمتونو څخه یو هم دا دی چې د هر نیک کار لپاره چې انسان یې کوي ښه ګټه ټاکل شوې ده. د لویو اعمالو څخه چې د هغې اغېزې او خیر او ښېګڼه وګړي او ټولنه ته رسیږي، په الله جل جلاله باندې ایمان او باور لرل دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته د ایمان حقیقت بیان کړی دی چې مناسبه ده باید د هر مؤمن په زړه کې هغه ثابت شي. دا په هغه وخت کې چې کله جبرائیل علیه السلام ورڅخه د ایمان په هکله پوښتنه وکړه، نو وی فرمایل چې ته په الله جل جلاله دغه په ملایکو، کتابونو، رسولانو او د قیامت په ورځ باندې او همدارنګه په اندازه د خیر او شر باندې ایمان او باور لري. مقابل کې جبرائیل علیه السلام ورته وویل چې ته رښتیا وایي، نو ایمان یوازې خبره نه ده چې په ژبه باندې وویل شي، بلکې دا د زړه نه پرې عقیده لرل دي او په ژبه باندې اقرار کول دي او په ټولو اعضاو او ارکانو باندې عمل کول دي. نو ایمان هغه څه دي چې په زړه کې ثابت پاتې شي او عمل د هغه تصدیق وکړي په داسې ډول سره چې د الله جل جلاله د اوامرو تابعداري وکړي او د هغه کارونو څخه ځان منع کړي چې الله جل جلاله د هغې څخه منع کړی ده. کله چې د امام حسن بصري رحمه الله څخه پوښتنه وکړی شوه چې آیا ته مؤمن یې، نو هغه وویل چې ایمان په دوه ډوله دی. که چېرته ته له ما څخه پوښتنه کوې په دې باندې چې زه په الله د هغه په ملایکو، کتابونو او رسولانو او په جنت او همدارنګه د مرګ څخه وروسته په بیرته پاڅېدنې حساب او کتاب باندې ایمان او باور ولرم، زه په دې اعتبار سره مؤمن یم، او که چېرته ته له ما څخه د الله جل جلاله دغه وینا په هکله پوښتنه کوي چې فرمایي: انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. جبالا رښتینی مؤمنان هغه دي چې زړونه یې د الله د یاد په اورېدلو لړزیږي، او کله چې د هغو په وړاندې د الله آیتونه لوستل کیږي نو د هغوی ایمان زیاتیږي او هغوی پر خپل رب اعتماد لري. هغه کسان چې لمونځ قایموي او څه چې مو هغوی ته ورکړي دي له هغو څخه یې زموږ په لار کې لګوي، همداسې خلک حقیقي مؤمنان دي. نو زما دې په الله قسم وي، زه په دې نه پوهیږم چې زه به د دوی جملې څخه یم او که نه. نو حقیقي ایمان هغه دی چې زړه ورسره روښانه شي او په نفس باندې د هغه اغېزې رامنځته شي په داسې ډول سره چې روح او عقل او همدارنګه په ټولنې او وګړو ټولو باندې اغېزې وغورځوي. د ایمان د ګټو څخه یو همدا دی چې بنده د نیکو اخلاقو خاوند کیږي، ځکه چې ایمان او امانت یو له بل سره تړلي دي چې هیڅکله هم نه جدا کیږي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: هغه چا لپاره ایمان نشته چې هغه امانتدار نه وي، او همدارنګه هغه چا لپاره دین نشته چې هغه عهد نه لري. همدارنګه ایمان او حیا یو له بل سره تړل شوي دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي: حیا او ایمان یو له بل سره تړلي دي، که چېرته یو ترې لرې کړي شي نو هغه بل په خپله ترې لرې کیږي.
نو ایمان او رښتیا ولې هم له یو بل سره تړل شوی دی. د صفوان بن سلیم روایت دی وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل شول آیا مؤمن بزدل کېدلی شي؟ هغه ورته وفرمایل چې هو. بیا ورته وویل شول چې آیا مؤمن بخیل کېدلی شي؟ نو هغه ورته وفرمایل هو. بیا ورته وویل شول چې آیا مؤمن دروغجن کېدلی شي؟ ورته وفرمایل چې نه. ځینو ایمان په صدق او رښتینولي باندې پېژندلی دی. هغوی وایي چې اخي ایمان دا دی چې تل رښتیا ووایي، ځکه سره له دې چې ته په دې باندې مطمئن هم اوسې چې رښتینولي تا ته ضرر هم رسوي، خو بیا هم رښتیا ووایي سره له دې چې ته په دې ګمان اوسې دروغ تا ته ګټه رسوي. که چېرته نیک اخلاق موجود وي نو هغه به د صحیح ایمان له کبله رامنځته شوی وي، ځکه مؤمن د ښه خبرې پرته نورې بې ځایه خبرې نه کوي. هغه خبرې کوي چې هغه اصلاح رامنځته کوي او فساد له منځه وړي، جوړښت رامنځته کوي او ویجاړي له منځه وړي، او همدارنګه آبادي رامنځته کوي، نه دا چې ویجاړي رامنځته کړي. ځکه چې زموږ مبارک دین د اخلاقو سمون جوړښت د رغونې دین دی، نو څوک چې په دې کې هڅه وکړي هغه به په دین کې په بشپړه توګه سره داخلیږي. د ایمان د ګټو څخه یو هم آرامتیا او اطمینان دی، ځکه چې ایمان د بشریت نفس آراموي. نو همدا ده چې نفس ته آرامتیا او یقین او رضامندي حاصلیږي او هغه په دنیا او آخرت کې خوښي ورته په برخه کیږي. حقیقي مؤمن هغه دی چې په یقیني ډول سره دا درک کړي. نو همدا ده چې تل شکر وباسي او خوښي رامنځته کوي او همدارنګه صبر کوي او همیشه په زړه کې اطمینان او ډاډه اوسي په دې باندې چې الله جل جلاله هغه څه دې ته فیصله کړې ده دې لپاره خیر او ښېګڼه ده. په دې اکر الله جل جلاله فرمایي ومن یؤمن بالله یهدی قلبه، ژباړه څوک چې په الله ایمان ولري الله د هغه زړه ته هدایت وربخي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې د مؤمن مسلمان کارونه عجیبه دي، ځکه چې د هغه په ټولو چارو کې خیر او ښېګڼه موجوده ده او دا د بل چا لپاره نه دي، یوازې مؤمن لپاره دي. که چېرته هغه ته خوښي ورسیږي شکر وباسي نو د هغه لپاره خیر او ښېګڼه ده، او که چېرته ضرر ورسیږي صبر کوي نو دا هم د هغه لپاره خیر او ښېګڼه ګرځي. همدارنګه د ایمان د ګټو څخه بل هم دا دی چې ایماندار سړی د بدو کارونو څخه ځان ساتي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې کې فرمایي کله چې یو څوک زنا کوي نو په هغه کې به ایمان نه وي، او کله چې شراب خور شراب څکي نو د هغه څخه ایمان وځي، کله چې یو څوک غلا کوي د هغه څخه ایمان وځي. همدارنګه اخي مؤمن هغه دی چې د خپل ځان د ټولو هغو کارونو څخه وساتي چې خلکو ته پرې زیان رسیږي، لکه چا پورې ملنډې وهل یا چا پورې خندل او بدګماني کول. الله جل جلاله په دې کې فرمایي يا ايها الذين امنوا لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الايمان ومن لم يتوب فاولئك هم الظالمون. جبالا اے مومنانو، نه دی نارینه پر نورو نارینهو ملنډې وهي، کیدای شي چې هغوی له دوی څخه غوره وي، او نه دی ښځې په نورو ښځو ملنډې وهي، کیدای شي چې هغوی له دوی څخه غوره وي. په خپلو منځو کې یو د بل عیب مه لټوئ او مه یو بل په بدو نومونو یا سره یادوئ. له ایمان را وړلو وروسته په فسق کې نوم پیدا کول ډېره بده خبره ده. کوم کسان چې دغه چار چلند پرې نږدې توبه ونه باسي هماغوی ظالمان دي. همدارنګ الله جل جلاله په بل ځای کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله ان الله تواب رحيم. اے مؤمنانو، له ډېر ګمان کولو څخه ډډه وکړئ چې ځینې ګمانونه ګناه وي. د چا پټ عیبونه مه لټوئ او ستاسو څخه دې څوک د چا غیبت نه کوي. آیا په تاسو کې داسې څوک شته چې د خپل مړه ورور غوښې خوړل خوښ کړي؟ ګورئ تاسو په خپله دې څخه کرکه کوئ، د الله څخه وېرېږئ. الله جل جلاله ډېر ښه توبه قبلوونکی او خورا مهربانه دی. د ایمان د ګټو څخه بل هم د الله جل جلاله له لورې تایید او بریا ده چې مؤمن ته به ورکول کیږي، ځکه چې رښتینی ایمان بنده داسې ګرځوي چې ګویا الله جل جلاله له هغه سره وي. پدې اکله الله جل جلاله فرمایي وان الله مع المؤمنين، او په بل ځای کې فرمایي يا ايها الذين امنوا ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم. اي مؤمنانو، که تاسو د الله د دین سره مرسته وکړئ نو هغه به ستاسو سره مرسته وکړي او ستاسو قدمونه به کلک کړي.
او بیا بل ځای کې فرمایي انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیاة الدنیا ويوم يقوم الأشهاد باور لري چې موږ د خپلو پیغمبرانو او مؤمنانو مرسته هرو مرو د دنیا په ژوند کې هم کوو او په هغه ورځ به یې هم وکړو چې کله شاهدان ولاړ وي. او بیا فرمایي وکان حقا علینا نصر المؤمنین او پر موږ دا حق و چې د مؤمنانو سره مرسته وکړو. په بل ځای کې فرمایي الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم. حركسان چې خلقو يعني منافقان ورته ویل ساس پر خلاف لوی لخر راغونډ شي ودي لا اوسه خو ویریږي نو دې په اوریدو یې نور هم ایمان پیاوړی شو او مؤمنانو ځواب ورکړ چې زموږ لپاره خدای کافی دی او هماغه ډېر ښه کار جوړوونکی دی. په پای کې هغوی د الله تعالی له نعمت او لورینې سره بېرته ستانه شول، هېڅ رازیان هم ورته ونه رسېده او د الله له خوښۍ سره سم یې د تک کولو مرتبه هم موندله. الله ډېر ستر لورونکی دی. همدارنګه د ایمان د ګټو څخه بل هم دا دی چې الله جل جلاله د مؤمن بنده په زړه کې مینه او محبت غورځوي. نو حقیقي مؤمن هم دا دی چې هغه په زړه کې حقیقي مینه موجوده وي، تل د یووالي لپاره کار کوي. په دې هکله الله جل جلاله فرمایي ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا. دا باوري د کومو خلکو چې ایمان راوړی دی او ښه عملونه یې کړي دي، ډېر ژر به الرحمن د هغو لپاره په زړونو کې مینه پیدا کړي. د الله جل جلاله هغه بنده چې په رښتیني سره هغه ایمان ولري او زړه یې پاک او په ژبه یې اقرار کړی وي، نو الله به د هغه سره په هغه محل ملاویږي چې دی په بشپړه توګه سره مؤمن اوسي. همدارنګه په دې هکله بیلابیل قدسي حدیثونه هم راغلي دي چې په قدسي حدیث کې راځي کله چې الله جل جلاله خپل یو بنده خوښ کړي نو جبرئیل علیه السلام ته غږ وکړي چې یقینا الله جل جلاله فلان خوښوي، نو د هغه سره مینه وکړي. نو جبرئیل علیه السلام هم د هغه سره مینه کوي او جبرئیل علیه السلام بیا په آسمان کې غږ کوي چې یقینا الله جل جلاله د فلان کس سره مینه کوي، نو تاسو هم د هغه سره مینه وکړئ. همدارنګه د ایمان د ګټو څخه بل هم دا دی چې ایمان د سختیو او ستونزو د له منځه وړلو لامل کیږي او همدارنګه د انسان څخه ټولې ستونزې او مشکلات لرې کوي او د هغه اوږه سپکوي. په دې هکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي آیا تاسو ته په داسې یو څه خبر در نه کړم چې په یو چا باندې سختي او مشکلات راشي نو هغه دعا ووایي نو ستونزې به له هغه څخه لرې کیږي؟ ورته وویل شول ولې نه. نو وایي فرمایل چې د یونس علیه السلام دغه دعا ولولئ چې الله جل جلاله دغه په ژبه باندې داسې فرمایي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. بلا تاس قبل هیڅ خدای نشته، ستا ذات پاک خدای دی، بشک ما کم کړو. ټول ثنا او صفات د الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی او زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او دغه په اعلی او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د ایمان د لویو ګټو څخه یو همدا دی چې ټولنیز امنیت رامنځته کوي، ځکه حقیقي مؤمن چې ایمان یې زړه ته کښته شوی وي هغه د امن اطمینان او د آرامۍ لامل ګرځي. نو له همدې قبله د خلکو ځانونه روحونه او مالونه په امن کې کیږي. په دې هکله نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کامل مسلمان هغه څوک دی چې خلک د هغه د ژبې او لاس څخه په امن کې وي، او حقیقي مؤمن هغه څوک دی چې د خلکو مالونه او ځانونه د هغه څخه په امن کې وي. نو د مؤمنانو د اخلاقو څخه دا نه دي چې خلکو کې ویره واچوي یا پرې تیرې وکړي اگر که غیر مسلمانان هم وي، ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې معاهد وژني د جنت بوی به هم ونه ګوري، او حال دا چې د جنت بوی به د څلوېښتو کلونو مزل په اندازه د لرې څخه موندل کیږي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه چا څخه د ایمان د نه بشپړوالي خبر ورکړی دی چې خپل ګاونډي ته زیان رسوي، او یا دا چې په خپله موړ وي خو ګاونډی وږی وي او دا پرې پوهیږي. په دې هکله هغه صلی الله علیه وسلم فرمایي قسم په الله مؤمن نه دی، قسم په الله مؤمن نه دی، قسم په الله چې مؤمن نه دی. درې ځلې دا خبره وکړه. څوک ورته وویل شول څوک د یاد الله رسول نو وی فرمایل هغه چې ګاونډی ترې په امن کې نه وي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په ما باندې هغه څوک ایمان نه لري چې په خپله موړ وي او ګاونډی تر څنګ وږی وي او هغه پرې پوهیږي. نو حقیقي ایمان هغه دی چې خاوند دې خیر ښېګڼې او د نورو سره مرسته وکړي
اخلاق سم شي او په سلوک باندې یغیر سرګند شي ټول حرکات سم شي او د ټول خلکو سره چال چلن سم شي په انسانانو حیوانات او جمادات باندې د الله رضا په خاطر رحمت وکړي په دې اکر الله فرمای ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا جبال او د الله په مینه کې مسكين یتیم او بندي ته خواړه ورکوي او هغه ته وایي مونږ تاسو ته یوازې د الله په خاطر خواړه درکو مونږ تاسو څخه نه څه بدله غواړو نه مننه الله تعالی دې د دې شعر خاوند ته اجر ورکړي چې وایي کله چې ایمان ځای شي نو امان نشته او دا هغه چا لپاره دنیا نشته چې دین ژوندې نه کړي او څوک چې په ژوند باندې له دین پرته راضي شي نو فناوال یې د خپل ځان ملګری ګرځولی دی د ایمان د لویو ګټو څخه بل هم دا دی چې الله تعالی د خپلو مؤمنو بندګانو لپاره په آخرت کې د لویې بدلې وعده ورکړی ده او په دې هکله بېلابېل آیتونه راغلي دي چې ټول په همدې باندې دلیل ښودنه کوي چې الله جل جلاله د دې وعده ورکړی ده چې مؤمن مسلمان ته به په قیامت په ورځ بدله ورکوي نو مونږ او تاسو ټولو ته دا مناسبه ده چې خپل ایمان عقیدی وینا کړه وړه ټول ثابت کړو تر څو په خپلو منځو کې رحم همکاري رښتینولي حیا سخاوت رامنځته شوي او د درواغو دوکې خیانت غیبت بهتان فحش ظلم څخه ځان وژغورو او د ابرو حیا او د نفس د مال ساتنه وکړو او د هیوادونو فضیلت او مرتبه لوړ وساتو الله جل جلاله دې مونږ ته ایمان را په برخه کړي چې زړونه مو پرې ښایسته شي او کفر فسق او سرکشی له موږ څخه لرې کړي او الله تعالی دې موږ د نیکانو څخه وګرځوي او د نړۍ د ټولو هیوادونو او زموږ د هیواد ساتنه وکړي.